نو په دې لیب کې دنه به اوس موږ ډینای انټرنیشنل اٹیک موږ انټرنیشنل اٹیک چې کوم دی اٹیکر چې کوم ساری هغه به موږ ډینای کوو هغه لپاره به اوس موږ یې چل کوو هغه لپاره به موږ په دې لیب کې دنه یو پالیسی چې دا هغه کریټ کوو موږ به کې درې ملکونه چوز کوو هغه پالیسی چې دا هغه موږ کلون سیکیورٹی پالیسی به کوو پوه شئ بیا سیکیورٹی پالیسی چې دا هغه ماډیفای کوو او بیا به کمیټ کوو مطلب دا چې اپلای به کوو چې ګوري زیاره چې هغه ٹریفک چیز نہ ڈینائی کئی مطلب دا چی ملیشیس ٹریفک چیز دا ملکون ناراضی تاسو خیر مونږ بدی کې اسی یو لاجیکل نمونه ورکو دا ملکون نمونه وګینه شو ورکول او کله چې هم تاسو مینیج کوئ نو هغه کې خبره غیدا تاسو ته به زه مونږ خو هیڅ بکم زه کې انټرنیشنل ملکونه چې کم دی هغه بلاک کول پکاري نو دا ډېر لازمی دی ځکه چې اکثر ځینې کمپنیانو کې ما خپل باندې کار کړی دی چې باغ کې دا کاری کنه هغه لوکل کمپنی نو هغه داس کار کوي چې هغه اډمیرکلی ٹریفک چې د انټرنیشنل ملکونو نه هغه بندی اوس یو زموږ سره اوس د رشیا یوکرین نه وایم ده دلته ډېر شي کمپنیانو دي چې هغه د رشیا او یوکرین نه ٹریفک چې کم دی هغه بلاک کړی دی په دې ایکسرسایز کې به اوس موږ کار موږ کوو چې موږ به سیکیورٹی پالیسی چې کومه ده هغه موږ کلون کوو کلون مطلب دا دی چې دا هغه موږ ریپلیکا لو موږ به آلریډي موږ کریټ کړی وي کته سو دا لیب فالو کوو د بیګینینګ نه کنه نو موږ پالیسی نه کریټ کړی یار ما څه شو کومه چې نوې پالیسی کریټ کوم دا هغه څه پیدا نشتی آلریډي زموږ سره پالیسی نه موږ کریټ کړی دي نو هیڅ ضرورت هم نشتی بلې ته پوه شوې نو اوس موږ کار وکړو چې موږ انټر زون ته لاړ شو دا انټر زون دا یو چې کوم دی نه انټر زون مطلب کلون کونو اب اول کی یہ دلتا ہوں تو ڈیٹا بیس یہ اول ادھر اگے ونی ہو سر ایڈ کرے دے سکے چھ ون پے یو فائل بنی تو نہیں کنا اس پہ منگا دا ماڈیفائی کو پوش وی پدی سیکشن کی بوس منگا دا پالیسی چھ منگا دا ماڈیفائی او پدی کے منگا دن ولی کو چھ کمل کونو نہ با دا ٹریفک چھ کم دے دے با الاو نہیں نو اس پہ منگا دا لا شو دا دے چھ منگا لا دن رال من بلی جنرل ترا شو جنرل کی منگا تو سلا شو منگا بل تیز کارو دے انٹرنیشنل دے مطلب آسانی بیا راشو سورس تک سو یاد چی اگین دا سورس چی کم دے دا منگا لڑکو آؤٹ سائڈ انسائڈ ہو انسائڈ دے دے بنگا آؤٹ سائڈ تو دے تم سر آؤٹ سائڈ شو کر چی انسائڈ شو بیا سپید نہ کہیں پوش بھی وہ اس کو آؤٹ سائڈ شو نے دل تب اس دی سی تب اس منگا رہا شو دی کی بوس منگا ملکوں کو دا سبا گورا گلا ہر یو ملک نوم بکی ور کوئی دا غو انیشلز بکی می خو پدی سی کہ اس کا رو کچھ منگا سی یو یو ملک پے بکی دا کو اوری نو موږ هیڅ کار وکړو چې کومل په خیاره دا ولنه چې کوم راغی موږ کیو باش ودا موږ یو کیو با کو موږ هیڅ کار وځو کو چې موږ به ورنه نو دا وګړه بهاما ستور دا ایلند دی پای دی زموږ دلته یې سکی د کیو با سو بهاما شو او بیا موږ ور شتي دی دا ولر شي دا اچھا چې راټول یو ځای کې تقریبا چې نو موږ دا ٹریفک چې دیز نه راځي دا به موږ بلاک کوو پوه شوې اوس به موږ لاړ شو ایکشن ته سورس موږ رالو غواړو چې دا غلطه اوسې شو ایکشن ته اوس موږ لاړ شو کله ایکشن ته موږ لاړو نو موږ بل تولې کوچ ډینای کله د دې ٹریفک چې دې ملکونه نه هغه ډینای کوا هغه ته د ملک نه دې ٹریفک موږ ته نه راځي نو اگین پروفایل زموږ سره دلته دي نور چینجز به ضرورت نشتی بس موږ دغه ډایرکټ اوکے وو پوه شوې دغه ملکونه د بس ټرافیک چې دی که نه جیو لوکیشن وایز باندې با ټرافیک زموږ نه راځي ختم اوس په تو ویچ یاره کوس هغو
وی پی این استعمالی استعمالولی شي استعمالولی شي هغه کده بل ملک وی پی این ورکی چې بیا ټرافیک راتلی شي زموږه ارګنایزیشن ته. خو اگین اوس نن سبا وکم چې نوی غونډه کې ټیکنالوژیز راوتی ده چې هغه ایون هغه وی پی این چې دی نو هغه پته ده لګی چې دا وی پی این دی او اوریجنل ټرافیک چې هغه د کوم ځای نه ځي. نو هغه د خبره غیدا ډیر خو ډیر ګران دی ټیکنالوژیز په دې نیکست جنریشن وی پی این ټیکنالوژي ډیټیکټر. خو دا چې هغه دومره کمپنیان سره نه یو موسلی زما په خیال چې پاکستان کې ډېر شي کمپنیان دي هغه سره دا ټیکنالوژي کېدی شي ډېر غټو والا سره چې کوم بینک مینکینګ هغه سره یو میجارټي کمپنیان دي چې هغه دا نشي اپورټ کولی. د ریزلټ په یو ایس کې هم دا نشي اپورټ کولی. ډېر کمپنیان دي ملټي ملیون ډالرز کمپنیان دي هغه هم نشي اپورټ کولی. دا یو غټ دی اوس زمون سره دا لیب دی نو په دې لیب کې اوس مونږ سره شو کده چې یاره مونږ د دې ملکونو نه دا ټرافیک چې کم دی دا اوس مونږ ته نه راځي. نو که خیال دلته وکړې ګوره هغه باغی دا مونږ ته لپاس راغی چې انټرنیشنل ټرافیک چې کم دی دې ملکونو نه به هغه بلاکیږي یا به ډینائی کیږي. اینی ټرافیک چې کم دی هغه به ډینائی کوي. نو آؤٹ سایډ ټرافیک چې کم دی اوس ګوره دلته راغی نه دا پالیسی زمونږ سره ګریډ شو زمونږ سره یاره اوس دا لیب دی نه انټرنیشنل لوکیشن کمینګ ان ٹریفک چې کم دی نو هغه مونږ نه شو کنفرم کولای. خو په ریئل لایف کې ریئل ورلد کې تاسو دا وکړئ تاسو بیا کتئ شئ تاسو دا غږی هغه ویب سایټ ته هم وزټ وکړئ هغه په کار نه کوي. په لایف کې چې دی نو لایف کې هر څه بند دي نو کې بس کار صحیح نه کوي. خو دا قشن دي دا زموږ سره پروسیس امید کوم چې تاسو ځکه اوس یاره انټرنیشنل ٹریفک چې دی هغه مونږ څنګه بلاک کوو. مطلب دا دی یو پارټ آف کلاؤڈ سیکیورٹی پریکٹس دی چې انټرنیشنل ٹریفک نه ملیشیز یا اوس چې بیا راځي هغه اٹومیټکلی چې هغه بلاک شي ځکه چې موږ پالیسی دلته کریئټ کړی ده. که دا پالیسی تاسو د ڈی این اے ڈینائی په ځای باندې اتورایزیشن ولیکو نو ټول ٹریفک چې دی بیا الاو کوي. پوه شوې؟ الله پمان.